د لغمان دغه ډله ځوانان چې د ځوانانو خونیس پارلمان غړي حنیف الله شهاب په شهی په مشرۍ د مهدرلام خار په بیلابیلو واټونو کې پلي وګرځېدل او خلکو ته د کرونا ناروغۍ، وقایې او له دغه ویروس څخه د ځان ساتنې د لارو چارو په اړه عامه پوهاوی ورکړ. دوی همداراز د لغمان له خلکو وغوښتل چې کرونا ویروس یو ژر خپرېدونکی ویروس دی، نو د دغې وژونکې ناروغۍ د مخنیوي او وقایې په موخه د عامې روغتیا وزارت لارښوونې تعقیب کړي. کمپین د لغمان په ولایت کې او حتی ولسوالۍ ته هم انتقالېږي. موږ کوشش کړی دی چې حد اقل خپل هېوادوالو ته ماسک او صابون دا په مجاني ډول باندې مفت توزیع کړو، تر څنګ یې بروشر هم چاپ کړي دي، بینرونه په هغې کې، د کار په ساحه کې، مسجد کې او په عام ډول باندې چې څنګه باید برخورد وشي او څنګه ځان وساتو. دوی زیاته کړه که غواړي چې د کرونا ویروس څخه خوندي پاتې شي، خپل حفظ الصحې ته ځانګړې پاملرنه وکړي، ماسک او دستکش استعمال کړي او د ګڼې ګوڼې او همدارنګه لویو راټولېدنو څخه ځانونه وساتي. بل مهم شی دا ده کله چې یو چاته لاس ورکړو یا غاړه ورکړو، وروسته به موږ باید لاسونه پرېمینځو د شل ثانو لپاره تر څو دغه ویروس څخه موږ څنګه شو محفوظ. موږ لغمانی ځوانان د دې په خاطر راووتو تر څو خلکو ته پوهاوی ورکړو چې کرونا جدي ونیسي، ځکه کرونا په نورو هېوادونو کې همدغسې د بېغورۍ له وجې نه هغې نن د ډېر مشکل سره مخ دي. د دغه مدني حرکت ګډونوالو د مهدرلام په ښاریانو غږ وکړ چې د مشکوک کس په لیدلو سره روغتیایي کارکوونکو ته په وخت خبر ورکړي. یادو ځوانانو په لغمان کې د کرونا ویروس څخه د ځان ساتنې په موخه ښاریانو ته یو شمېر ماسکونه او صابونونه هم وویشل. د یادونې وړ ده چې اوسمهال په لغمان ولایت کې د کرونا ویروس کومه مثبته پیښه نه ده ثبت شوې.